کمیږي ٹھیک ده Yes. اوس چې موږ شروع کوو GAS and LAS have 3 stages په gas او بلیس کې موږ سره 3 stages دي چې ما ویلو alarm reaction دی stage of resistance دی او stage of exhaustion دی ٹھیک ده دا به اوس موږ explain کوو ٹھیک ده اولنې دی موږ سره alarm reaction په local adaptation syndrome او په general adaptation syndrome په دې کې به زموږ سره د 3 stages دي دا به زموږ سره like means the local adaptation syndrome کوم راځي په دې 3 stages کې دي او په general adaptation syndrome هم راځي هغه هم په دې 3 stages کې دي number 1 دی alarm reaction it is the initial reaction of the body ما تاسو ته ویلو مو پرونه خو زه سره بیا ذکر ریپیټ کوم چې دا ټاپک چې بیا د سره یو روان نه سر جی ریکارډینګ مونږ سٹارټ کړی مې ریکارډینګ سٹارټ کړی ها initial reaction of the body چې اولنې دغه چې ریاکشن دا کیږي ځکه چې باډي ته پته ولګي د باډي ډیفنس میکانیزم چې کوم دی هغه ته پته ولګي چې سټریسر چې دی هغه راغی الارم ریاکشن کار سره صرف او صرف دا حل وي باډي ته there is some stressor in the body the body ته سټریسر راغی هغه که هیټ ته هغه بکټیریا ده هغه فزیکل اٹیک دی هغه وربل اٹیک دی هغه وایرل اٹیک دی وات ایور that is so just the body knows that there is something going on the stressor is in the body stressor body تراغه alarm reaction کو سپ دا پته ولګي چې stressor body تراغه او identify یو چې کوم type stressor دی او plus چې the person is ready for fight and flight response in this stage یو کس چې هغه سپ او سپ دې ته ready شي چې fight and flight کوم response دی sympathetic nervous system دا هغه active fight and flight response دی هغه ته بالکل active شي ٹھیک ده په نوم ویلو خو به مې جست اوورویو درکړه الارم ریاکشن کې سیده یاد ساتئ چې باډي ته جست دا پته ولګي چې سټریسر چې هغه باډي ته راځي نو هغه سټریسر باډي آیډنټیفای کی او پته وته ولګي چې سټریسر راغی او آیډنټیفای کی دا څه شو دا الارم ریاکشن ٹھیک ده بیا زموږ سره سیکنډ سټیج اف ریزिस्टेंस اول کې سیپ او سیپ دا پته ولګي دا یو سټریسر راغی باډي ته سټیج اف ریزिस्टेंस کې بسې it is the second stage of gas and less now the second stage there in this stage the body attempts to cope with stressor but the body full کوشش شروع کی چې د دې stressor سره مقابله وکړي د stressor مخنیوي وکړي بس د stressor سره مقابله وکړي means the stressor stop کی stress راغلی دی کنه means چاوته څه کنځل وکړي stress هغه سره راغی کنه هغه جواب ورکړي کنه هغه سره مقابله وکړي کنه یا به برداشت کوي کنه ا برداشت کړي هغه کوپینګ نه یا چې هغه سره ریسپانس ورکړي means هغه کوپینګ طریقه هغه اختیار کوي whatever that is ٹھیک ده upon adaptation with this stress takes place in this stage اکثر چې adaptation with the stress وشي اشفاق یو کوېسچن کړو چې adaptation او کوپینګ کې څه فرق دی کوپینګ دې ته وایي ماته په مخکې ویلو چې کوپینګ دې ته وایي چې یو سټریسر راغی هغه سره مقابله کوي هغه کوپینګ دی ٹھیک ده او که ان کیس د دې سټریس چې دی دا سټریس ته ورکم کو means that is stress سره completely مقابله وکړه ستا مقابله complete شو means ستا برداشت کو نو دا څه شو دا ستا adaptation نو په دې سټیج کې چې دی adaptation چې دی عموما کېږي adaptation د څه سره کېږي د سټریس سره adaptation کېږي لکه فار ایگزامپل زه تاسو ته تاسو ته چا څه غلطه خبره وکړه او چا برداشت کړ برداشت کا means چې هغه ځان د دې خبرې سره adapt کوي adaptation اختیار کوي ٹھیک ده stage of resistance کې څه کوېسچن شته جی stage of resistance clear شو سر جی د اډاپټیشن خو چې کومه سر جی د مونږ د یو انوایرنمنت لټ کنه هغه سره مونږ د کې اډاپټ شي اډاپټ وګوره یو ځای غل نه کنه اډاپټیشن مين وات ایور ته ګور د سټریسر چې تاسو راځي کنه د سټریسر هم تاسو انوایرنمنت دی سټریسر د کوم ځای نه دی انوایرنمنت نه راځي یا مطلب د انوایرنمنت د چینجز نه راځي یا چې دی فار ایگزامپل ستا په انوایرنمنت کې دا نور خلک چې دی ستا په انوایرنمنت کې دي څو شي دي چې په یو ځای کې اوسېږي دا ټول مرګري چې ستا انوایرنمنت د کوم په انوایرنمنت کې راځي د دقیق سره ځان اډاپټ دا کوم خبره چې تاسو کېږي دا ستا په انوایرنمنت کې راځي وات ایور دیٹ از خو ستا په انوایرنمنت کې راځي ستا چې پیری جسم کې هغه ټول ستا په انوایرنمنت کې راځي نو ته چې د خبرې سره ځان اډاپټ کې اډاپټیشن از سمثینګ سیف دا دی
د باډي چې د سره سره اډاپټ کیږي هغه د موسم سره مې اډاپټ کیږي هغه چې د خپل ځای ته چرته لاړ شي هغه سره اډاپټ کیږي یې ډېر یخ ځای ته لاړ شي هغه سره مې اډاپټ کیږي ډېر ګرم ځای ته لاړ شي هغه سره مې اډاپټ کیږي دغه څه څنګه چې په سټریس کې څه خبره وشي یا څه کار وشي هغه سره مې اډاپټ کیږي هغه سټریس سره چې دی کوم سورس اف سټریس چې دی هغه سره مې اډاپټ کیږي ٹھیک ده کلیر شو یس سر پاک کلیر شو یس سر ها بیا دې زموږ سره stage of exhaustion stage of exhaustion نه پته لګي means یو شی ختمېدا exhaustion مې ختمېدو ته کنه no it is the third and last stage of gas endless the third stage the gas endless the general adaptation syndrome or the local adaptation syndrome ٹھیک ده the way used to cope the stressor cannot be maintained during this stage دا اورېده ځان سره دا خبره کم طریقه چې مونږه د سټریسر سره استعمالو د کوپینګ لپاره هغه چې دی هغه د ډېر ټایم لپاره نه پاتې کېږي ولې نه پاتې کېږي اوس مخکې به تاسو ته کلیر شي if adaptation has not overcome the stressor the stress effects may spread to the entire body یو سټریسر راغی مینس چې چاته غلطه خبره وکړه یو کس دی هغه کوپینګ طریقه ډېره زیاته ښه ده هغه چې دی overcome کو adaptation ناغی هغه adaptation هغه means هغه برداشت کړه adaptation هغه ته راغی خو که یو کس هغه خبره adapt نه کړه نو دا هغه د سټریس چې دی دا کوپینګ چې دی دا به پر دی all time نه هغه ټایم هغه ځان برداشت کړی او هغه باندې به دې خبرې دومره سټریس کړی چې هغه بیا ثابته ورځ بعضې کسې خبره په یو غوږ باندې راونه باسي او په بل وباسي ضروري نه چې یوازې دا سټریس وي دا جست تاسو ته یو اګزامپل درکوم په یو غوږ باندې کنځل ورته څوک وکړي په یو غوږ باندې ورننه کړي او په بل یې وباسي هغه کس چې دی هغه کوپینګ طریقه هم دغه شو هغه اډاپټیشن هم وکړو دغه سټریس چې دی هغه ختم شو که ان کیس بعضې کسي هغه ته چا کنځل وکړل خو هغه دا خبره زړه ته واچوله زړه ته یې واچوله نو هغه ډېر زیات خفه شو که نه شو نو هغه ته که ان کیس کوپینګ طریقه د هغه کامیابه نه شو هغه اډاپټیشن ونه کړو نو د هغه هول باډي ته چې دی دا سټریس به خورېږي څنګه به خورېږي چې هغه به بار بار ثابته ورځ په دې سوچ کړي ورځ او شپه به په دې سوچ کړي ډوډۍ به یې پاته نه کېږي هغه به بس پروت به وي څه کار ته به یې زړه نه کېږي خاندي به نو چا سره به خبرې نه کوي د هغه کوم فیزیولوژیکل فنکشنز چې دی هغه به هم ګډوډ شي ولې به ګډوډ شي هغه موږ مخکې ووایو چې اپینفرین او نارپینفرین او سمپتیټیک نروس سیسټم به آل ټایم اکټیو وي د هغې سره چې دی نو هغه ارګنز وغیره څه نه څه کې فرق راځي کوم چې موږ مخکې ویلو په ریسپانس بیس موډل کې ٹھیک ده نو دا څه شو دا stage of exhaustion شو at the end of this stage the body may either be at rest or death may be the ultimate consequence یو کس دی دا هغه فار ایگزامپل اډاپټیشن وکړو د سټریس سره د سټریس سره اډاپټیشن وکړو د هغه سټریس ختم شو هغه ریسټ شو یا خو به دا کېږي یا چې دی د یو کس عمر له سټریس به تاسو لري که نه یو کس ته کینسر دی د هغه سټریس به ختمېږي نه ختمېږي هغه به عمر د هغې پورې سټریس وي تر څو پورې چې هغه ایکسپایر شوی نه هغه چې وفات شوی نه نو که ان کیس د دې علاج به صحیح یا خو به پیشنټ ریسټ شي پیشنټ نو سوري کلاینټ یا خو یو کس دی یو پرسن دی هغه به یا ریسټ پوزیشن ته راشي means هغه به اډاپټیشن اختیار کړي که ان کیس اډاپټیشن نه کوي د دې علاج به صرف او صرف د ډیت سره به دغه ختمېږي دا کوم سټریس چې دی دا ختمېږي په دې کې څه کوېسچن شته response based model کې موږ stage of exhaustion کوو stage of exhaustion کې جی شاید پرست مایک ته آن کا Yes, sir. due to the stage of exhaustion لګي Ji, sir. stage of exhaustion مته explain کا ما وی کنه just a question one of us te explain کړی دا Addiction. Sir, ji, that's the which the third stage, the gas and the nails. I research دا مریټ کو جست په پښتو کې وایا وای په دې کې دا خبرې the third stage the sir په دې کې چې کاری چې کله coping ability maintain نشي په دې stage کې کله یو stressor دا the effect چې کوم دی دا entire life چې کوم دی entire body ته spread کیږي خوريږي بالکل په دې
the body په دې stage کې the body یا په rest کې وي سره یا چې کوم دی death by the ultimate sequence وي. بالکل سیمپل خبره ده په الارم ریاکشن کې سټریسر راغی باډي ته پته ولګېده چې سټریسر راغی ٹھیک ده جسٹ آئیډینټیفای کړه په سټیج اف ریزिस्टेंस کې چې ده کوپینګ شروع کو باډي اپان باجی کس چې ده هغه کوپینګ ډیر زیات کوي نو هغه چې ده کوپینګ اختیار کی په سټیج 2 کې سټیج اف ریزिस्टेंस کې چې ده اډاپټیشن حاصل کی او باجی کس چې ده هغه کوپینګ کم کیپیبিলিټي دا کم کیپیسټي چې هغه دومره زیاته نه نو هغه پاره کې هغه اډاپټیشن اختیار نه کی په سټیج اف ایگزاسشن کې اډاپټیشن اختیار کی په سټیج اف ایگزاسشن کې بیا څه کیږي په سټیج اف ایگزاسشن کې دا کیږي چې یا چې دی یا باډي کمپلیټلی پر ریسټ کې شي اډاپټیشن اختیار کی د سره د سټریسر سره او یا کې ان کیس د سټریسر سره اډاپټیشن اختیار نه کی نو داغي الټیمیټ پسې داغي الټیمیټ پي ډیث چې هغه مري لکه اگزامپل ما تاسو لزر کو د کینسر پیشنټ دی د کینسر پیشنټ دی هغه ته ټیومر دی میټاسټیټیک ټیومر دی هغه ته فار ایگزامپل یا چې مطلب سټمک کینسر دی یا چې لیور کینسر دی لیور کارسینوما ده تاسو په خپل څه کوي چې هغه به سټریس ریلیف کی کنه ریلیف کی نه به ریلیف کی هغه به آل ټایم چې په دې سټریس کې چې ارزو ماته کینسر دی زه به دې نه مرم نو داغه د سټریس علاج وسی صرف او صرف ډیت کراوي سټریس علاج کلیئر دی کلیئر دی جی جواد علی کلیئر دی یس سر ها یس سر کلیئر دی بیا زموږ سره دی اوس دا وګورئ جسټ دا خو ما یو دغه ورکړی دی ګرافیکلی مې پریزنټ کړی دی دا وګورئ تاسو سټریسر فایټ اور فلایټ ریسپانس دی هغه جنریټ کی یا اپینفرین او کارټیسول وغیرہ دا چې دا سیکریټ کی ٹھیک شو او سټیج اف ریزिस्टेंस یا سټیج اف ایگزاسشن ریسٹ اینڈ یا ریسٹ یا هلی او یا ډیت چې دا دا جست مسله د انفارمیشن لپاره درکړی دا تاسو وګورئ دا تاسو وګورئ دا تاسو په ذهن کې ٹھیک ده باقي چې دا اپینفرین او نار اپینفرین د دې فزیولوژي هم تاسو په کریکولم کې نشته دا به څه مخکې زه تاسو ایکسپلین کوم ٹھیک ده ट्रांजैक्शन बेस्ड मॉडल ले जम सर कम लास्ट मॉडल चले 3 मॉडल्स हो ना यो कम कम सो को वही काशी प्रजा हुआ है कम मॉडल्स हो कम मॉडल्स हो प्लीज हुआ है जी जवादाली हुआ है बता یو موږ سره stimulus بیس یو موږ سره response بیس یو موږ سره response based او بل هغه نه مخ کیسو stimulus based response based stimulus based response based او transaction based model دا 3 models زموږ سره ٹھیک ده اوس موږ transaction based model کوو صحیح ده Lazarus چې په 1991 کې دا پریزنټ کړو it states that stimulus theory and response theory do not consider individual difference په دې کې دا خبره کوي چې کوم stimulus theory د Lazarus دا خبره وکړه د کوم stimulus theory چې راغلی د سره stimulus based model چې کوم دی او دا کوم response based model چې دی دا چې د باندې difference په دې کې نشته دا باندې یو شی او چې تاسو ته خیال وکړئ نو هغه یو شی هم دی ځکه چې stimulus راځي نو body response ورکوي response body څه ته ورکوي stimulus راشي نو body response ورکوي نو خبره څه شو چې هغه stimulus او response چې دی دوه د یو بل سره تړلې خبرې دي نو صرف او صرف دا خبره کوي چې دا کوم stimulus چې راځي باډي ته او response theory چې دا چې د دوه د یو بل سره څه ډیفرنس پدې کې نشته دا یو او هغه ډیفینیشن د خپل theory صدا او چې stress refers to an event in which environment demands or internal demands exceed the adaptive resources of an individual صرف او صرف دا خبره په وکړه چې stress په څه ډول د stress definition هغه په دې theory کې دي کو چې کله چې د external یا د internal environment means زموږ چاپیره کوم environment په دې کې څه راځي internal environment دې ته وایي چې د body په physiology کې څه difference راشي په دې کې چې په demands کې څه difference راشي means the demands دومره exceed شي د یو کس هغه adaptive resources چې هغه دومره نه او demands exceed شي means it will create stress دا به stress جوړوي دا غیر لپاره به چې body بیا خپل څه کوي coping mechanism چې هغه کوي لکه example بسې یو کس دی هغه چې فار ایگزامپل نارملی یو کس دی بعضی کس هغه له یخ ډیر کیږي او بعضی له ګرمي ډیر زیاته کیږي یو کس دی هغه 27 ډیګري سنټیګریډ پورې برداشت کولی شي او هغه ته چې سنټیګریډ 35 38 39 کې
39 کې نو هغه به څه کوي هغه نشي هغه دغه ډیمانډ سي هغه انوایرنمنت ډیمانډ سي هغه اکسیډ شو نو دغه وجه نه هغه څه کوي هغه ځان له څه د دې سره کوپینګ حل به ګوري هغه به څه حل ګوري یا خو چې دی هغه به ځان ته ایس ولګي یا فین ولګي یا چې دی هغه به شاور واخلي نو مینز دا څه شو دا یو د سټریس انوایرنمنت چې دی هغه انکریز شو او هغه ډیمانډ سي هغه به فلفل کوي کلیر شو ترانزیکشن بیسډ ماډل چې په کې دا خبره یاد ساتي چې په دې کې دا خبره کوي چې دا سټریس کم تیوري چې دا سټیمولس کم تیوري چې او دا ریسپانس کم تیوري چې دا ځوانه چې په دې کې څه ډیفرنس نشته او په سټریس د دې په ډیفینیشن کې دا خبره کوي ترانزیکشن بیس ماډل کې چې انوایرنمنت چې دی یا انټرنل انوایرنمنت یا ایکسټرنل انوایرنمنت په دې کې ډیمانډز کې وکیږي او هغه ډیمانډز ته چې دی بیا یو پرسن چې هغه خپل ریسپانس ورکوي هغه ته موږ وایو ترانزیکشن بیس ماډل په دې کې څه کوېسچن شته ترانزیکشن بیس ماډل کې بس دا ماډل زموږ سره په دې ځای ختم شول 3 ماډل درې ماډل سر جی لکه د ډیمانډ به څنګه زیاتی کېږي مطلب سر جی ډیمانډز ما تاسو ته وویل چې انټرنل نارملی چې فار ایگزامپل زه تاسو ته نارملی انټرنل ایگزامپل درته نارملی تاسو هارت ریټ څومره 72 پر بیٹ 22 دی کنه 72 to 80 دی تقریبا اوس چې تاسو چې 100 ته ورسی 100 ته ورسی نو تاسو باډي به کوپینګ وړي کنه به وړي تاسو د نارمل نه چې هارت بیټ سی واشه دی کنه 100 تر رسیدلې دی انټرنل انوایرنمنت کې ډیفرنس راغی کنه تاسو د انټرنل انوایرنمنت ډیمانډ دا دی سره انټرنل انوایرنمنت ډیمانډ دا دی چې سره د دغه وجې نه بتا ته سټریس راځي د سټریس راغلی د ستا هارت ریټ سی واشه دی کنه د سره انټرنل باډي ډیمانډ دا دی چې دا دی برابر شي د سره د کوپینګ وشي دا غیر لپاره بیا چې د کوپینګ طریقه باډي خپل میکانیزم یا اختیار کوي یا چې د تبور لسه میکانیزم اختیار کوي یا به تزي ډاکټر لا وغیرہ وغیرہ نو مين د دې لپاره به بیا څه کوپینګ کوي ٹھیک ده یس سر اوس د زموږ سره فیزیولوژي اف سټریس د مالیکولي فار یور انفارمیشن دا به کې نشته تاسو سره کریکولم کې نشته خو جست تاسو نه یاره دومره سټریس او دا تاسو وایو تاسو طبيعت سو کوېسچنو کې یاره چې سټریس څنګه راځي په باډي کې بیا نوم دا تاسو کې یاره سټریس څنګه راځي ٹھیک ته به چې یاره یو سټریسر راشي او نروس سیستم ته ابو چې نروس سیستم سره څه چلی مینز دا غي او فیزیولوژي دا جست ځان سره ووري تاسو کریکولم کې نشته جست دې خپل انفارمیشن لپاره ووري ٹھیک ده دا یو سټریسر راشي ٹھیک ده اولنې سټیپ خو دا دی چې سټریسر ورځي دا خو ډن ده کنه ٹھیک ده چې سټریسر راغی هغه سمپاتیټیک نروس سیستم چې دی هغه سټیمولیټ کی سمپاتیټیک نروس سیستم مینز چې سټیمولیټ شو نو هایپوتلامس سټیمولیټ چې هایپوتلامس سټیمولیټ شو دا هایپوتلامس ریلیز کی کارټیکوټروپین ریلیزینګ هارمون کارټیکوټروپین ریلیزینګ هارمون چې ریلیز شي د کارټیکوټروپین ریلیزینګ هارمون خپل افیکټ وکړي په انټیریور پیچوټری ګلینډ باندې چې انټیریور پیچوټری ګلینډ سټیمولیټ کی دا غینا اډرینو کارټیکوټروپیک هارمون چې دی هغه ریلیز شي دا اډرینو کارټیکوټروپیک هارمون چې اډرینو کارټیکوټروپیک هارمون ریلیز شي د راشي خپل افیکټ وکړي په څه باندې په اډرینل ګلینډ باندې په اډرینل ګلینډ باندې خپل افیکټ وکړي او اپینفرین او نور اپینفرین ریلیز شي مینز sympathetic nervous system چې تاسو کله وایي fight and flight response تاسو ویل او کنه ویل هغه کې تاسو ویل چې زموږ sympathetic nervous system چې هغه اکټیو کیږي هغه څنګه اکټیو کیږي د سې اکټیو کیږي سټریسر راشي sympathetic nervous system اکټیو hypothalamus چې CRH ریلیز کی CRH چې په انټیریور پیچوټری ګلینډ باندې خپل افیکټ کوي هغه چې ACTH ریلیز کی ACTH چې په اډرینل ګلینډ باندې افیکټ کوي دا غینه اپینفرین او نور اپینفرین چې دا ریلیز شي فیزیولوژي کې څه کوېسچن شته ما چې کوم graphically represent کړی دی نو I think it is too easy to explain it. جی سر جی دا اپینفرین چې یا نان اپینفرین چې ریلیز شوی نه بعد مطلب بیا کوم پروسس بیا دینه بعد fight and flight response یس چې هغه راغی دا کوم مين سره فیزیولوژي کوم ټاپک دی اپینفرین نار اپینفرین فنکشن تاسو نه دی نروس سیستم تاسو نه دی ویلې نروس سیستم ویلې ده کنه په تیر سیمستر کې نن دې سټډي اپینفرین هغه دې سمستر کې جی د دې هارمون خپل یو دې سمستر کې نروس سیستم هارمون سره خپل یو چپټر دی ور اپینفرین او نار اپینفرین دا خبره ده کنه تاسو په فایټ اینڈ فلایټ ریسپانس کې سیکریټ کیږي
دې مین فنکشن څه دی؟ دې مین فنکشن څه دی؟ دا دی چې یو کس دی هغه فار ایگزامپل زلزله وشوه، په دې زلزله کې ذاتي زمنډه و، زړه دړکن تېز شوی که نه تېز شوی؟ دا څه کوي؟ سمپتیټیک نروس سیستم راغلی او اپینفرین او نار اپینفرین چې دی دا سیکریټ شي، هارټ ریټ انکریز شي، پیپلز ډایلیټ شي. دا به په مینیفیسټیشنز کې تاسو وګورئ، په هغې باندې به پوه شئ چې دې اپینفرین او نار اپینفرین چې دی څه کول شوي. ټیک ده؟ دا کلیر شو اوس دې پورې؟ کلیر شو؟ Yes, sir. دا سلاید درته بیا هم وایم، دا ستاسو د انفارمیشن لپاره پکې مه ورسول دی، ستاسو کریکولم کې دا نشته دی. ټیک ده؟ دا اوس وګورئ مینیفیسټیشن به تاسو ته اوس کلیر شي چې د اپینفرین او د نار اپینفرین څه راغلی. مینیفیسټیشنز اف سټرس چې دی په سټرس کې چې دی ډیورینګ سټرس چې دی ستاسو سمپتیټیک نروس سیستم چې دی هغه چې یو نارمل کس دی هغه به خامخا سمپتیټیک نروس سیستم چې دی هغه اکټیو کېږي. ټیک ده؟ فیزیولوژیکل به څه چینجز راځي په باډي کې؟ تاسو به صحیح نه ډایلیشن اف پیپلز. کله د اپینفرین او نار اپینفرین ما تاسو ته وویل دا چې کله سیکریټ شي د دې کار سي پیپلز چې دی ډایلیټ. سمپتیټیک نروس سیستم دا کار دی چې سمپتیټیک نروس سیستم خبره زه وکړم که نه نو دا خبره یاد ساتئ یوازې زه نو چې سمپتیټیک نروس سیستم چېرته هم څوک خبره وکړي تاسو په مایند کې ځان ته څه راولئ؟ اپینفرین یا نار اپینفرین. دې ته بل نوم ووایي اډرینالین یا نار اډرینالین. دا به ځان سره په یاد کې ساتئ. ټیک ده؟ ها نو ډایلیشن اف پیپلز وکړئ. ٹھیک شو؟ ډایلیشن اف پیپلز به څه ډول کېږي چې فار ایگزامپل فایټ اینډ فلایټ ریسپانس دی. فایټ اینډ فلایټ ریسپانس کې په هغه ټایم کې چې پیپلز ډایلیټ شي، چې پیپل ډایلیټ شي ستاسو ویژن به څه شي؟ امپروو به شي، تاسو ته به هر څه ښه ښکاري. د پیپل څه کار دی؟ دا تاسو ته پیپلز فنکشن پته ده که نه؟ پیپلز خو لایټ را ډیټیکټ کوي که نه؟ چې لایټ ډیټیکټ کوي مینس تاسو به هر څه ښه کلیر ښکاري. نو عموما چې تاسو وګورئ داسې زلزله یا داسې څه دغه راشي یا ستاسو چا سره څه جنګ وهل جګړه وي نو په هغې کې چې تاسو وګورئ دا پیپل چې دی دا به ډایلیټډ وي، ډایلیټډ به هر څه به مور کلیر ښکاري. نو ډایلیشن اف پیپلز کېږي. ټیک ده؟ کلیر شو ډایلیشن اف پیپلز. په دې دا چې زه کوم دغه کومه ایکسپلین کومه چا څه کوېسچن یې ډایرکټ چې دی کوېسچن کوئ صحیح ده؟ انکریز هارټ ریټ، هارټ ریټ چې دی انکریز شي. هارټ ریټ ولې انکریز شي؟ پیراسمپتیټیک سمپتیټیک نروس سیستم چې دی یو کوېسچن دلته کومه نارملی چې دی زموږ باډي کې نارملی زموږ کم نروس سیستم چې دی اکټیو وي. یو پیراسمپتیټیک نروس سیستم دی، یو سمپتیټیک نروس سیستم دی. کم نروس سیستم زموږ اکټیو وي. اوس چې زه ناست یم کلاس ته تاسو ناست یئ ستاسو کم نروس سیستم اکټیو دی؟ جی موږ پیراسمپتیټیک سیستم اکټیو دی. اوس ان کیس که په دې ټایم کې زلزله شوه زموږ د ټولو به صحیح سمپتیټیک نروس سیستم چې دی هغه به زموږ ډایرکټ اکټیو شوی موږ به ډایرکټ بنده کوي. فایټ اینډ فلایټ ریسپانس به زموږ اکټیو شوی. ټیک ده؟ نو هارټ ریټ به انکریز کېږي د دې لپاره چې اپینفرین او نار اپینفرین چې کله خپل افیکټ وکړي د دې سره هارټ ریټ چې دی انکریز کېږي. ولې انکریز کېږي سمپتیټیک نروس سیستم کې؟ چې نیوټرنټس چې دي کوم په بلډ کې نیوټرنټس دي یا چې دی ګلوکوز دي، ګلوکوز خو به کېږي که نه په بلډ، ګلوکوز خو بلډ وړي راوړي که نه؟ نو دا ګلوکوز چې دی چې دا زر چې دی زر دی مسلس ته چې دی دا لاړ شي، د هغې وجې نه صحیح هارټ ریټ انکریز وي. ټیک ده؟ انکریز بلډ پریشر، انکریز بلډ پریشر به ولې بلډ پریشر به دې وجې نه انکریز وي چې ویزو کنسټرکشن شوی. ویزو کنسټرکشن دا کوم بلډ ویسلز چې دي هغه بالکل تنګ شوي کنسټرکټ شوي د هغې وجې نه به صحیح بلډ پریشر چې دی هغه به انکریز شوی. صحیح ده؟ انکریز ریټ اینډ ډیپت اف ریسپایریشن به چې د ریټ او ډیپت به انکریز شوی. ریټ او ډیپت دا موږ مخکې ویلو چې ریټ څه ته وایي ډیپت څه ته وایي. صحیح ده؟ ریسپایریشن ریټ هم سیوا شي او ډیپت اوس هم سیوا شي. د څه لپاره؟ ځکه چې هلته هارټ ریټ چې دی هغه سیوا دی. چې هارټ ریټ سیوا دی هارټ فنکشن سیوا کوي. هارټ نیډز مور اینډ مور اکسیجنیشن. چې هارټ نیډز مور اینډ مور اکسیجنیشن د کوم ځای نه کېږي؟ د لنګز نه کېږي که نه؟ چې لنګز ویل ډو هارډ ورک. چې لنګز هم هارډ ورک کوي نو څه به کېږي؟ ریټ هم سیوا کېږي، ډیپت هم سیوا کېږي. زیات بلډ به زر اکسیجنیټ کوي. د هغې سره به څه شي؟ هارټ ریټ چې دی دا ریسپایریټري ریټ چې دی دا به هم انکریز وي. انکریز مسل ټینشن. مسل ټینشن به د دې وجې نه انکریز شي چې یاره تاسو کوم فایټ اینډ فلایټ ریسپانس چې دی سمپتیټیک نروس سیستم چې کوم فایټ اینډ فلایټ ریسپانس اکټیو کړی دی نو په هغې کې به دا مسل ټینشن چې دی بالکل انکریز شي د دې وجې نه چې یاره چې ته د ریپډ مومنټ لپاره چې دی هغه اکټیو شي. ریپډ مومنټ لپاره بالکل تیار یې. ته منډه وهلی شي ته به چې دی بالکل تاسو به لیدلي وي چې اکثر
بوډاګان به هغه به بالکل ګرځېدی به هم نه شي خو چې کله داسې ټایم راشي نو په هغه ټایم کې به ښه چاپ روان شي د هغې مین ریزن څه هغه فایټ اینډ فلایټ کوم ریسپانس شي د باډي هغه چې دی هغه اکټیو شي ټیک ده increase blood sugar level by increase ځکه fight and flight response دی sympathetic nervous system active دی په دې کې څه کیږي gluconeogenesis body will need more and more glucose ولې به more and more glucose for example ځکه fight and flight response دام دې څه لپاره کوي یاره چې ماته ته وی چې چا سره جګړه ده په هغه ټایم کې به انسان ته بلډ شوګر لیول سیوا پکاري کوي نو په هغه ټایم کې سمپاتیټک نروس سیستم چې کله هم اکټیو وي نو په هغه ټایم کې صحیح ګلوکونیوجینیسس کیږي دا کوم نیو ګلوکوز چې هغه جوړیږي په باډي کې فیټس چې هغه ډیزالو کیږي او دا هغه نه چې ګلوکوز جوړیږي دا سره ګلوکونیوجینیسس کیږي ټیک ده نو بلډ شوګر لیول چې په هغه ټایم کې تاسو چاته وکړي نو په هغه ټایم کې دا بلډ شوګر لیول چې هغه انکریز ټیک ده decrease urinary output په urinary output په کم شوی دې خبرې لازم یو ډبل وې مو بیا راځي ډایپوریسیس ډایپوریسیس څه کوي څه کوي جی ډایپوریسیس ما ویل تاسو sweeting څنګه more sweet will be released دا چا وی ولې بوزي ته دا څوک دی جواد ښه yes very good increase sweating ته چې کله چې زیاته فلزي دی انسان هغه ته ډایپوریسیس نو ان تاسو ګورئ په سمپاتیټک نروس سیستم کې یو خو ډایپوریسیس ډیر زیات کیږي دا هغه وجه نه هم یورین آوټپوټ کم ځکه چې ولې د انسان نه تاسو په کتلې نه په ګرمۍ کې چې انسان یو کس په غرمو باندې لګي یو کار کوي ولې چې نو هغه ته بیا یورین آوټپوټ ډیر زیات کم راځي ٹھیک ده یو وجه the second thing is دلته موږ برسې ویلو یار بی پی چې هغه انکریزي blood pressure increase the څه د وجه د ویزو کنسترکشن د وجه vasoconstriction that means blood supply to the kidneys چې هغه په پوره کم شي دا چې blood supply to the kidneys کم شي دا it means چې kidney ته به لګ blood زی چې لګ blood زی هغه به لګ blood filter کوي چې لګ blood filter کوي نو decrease blood filtration شو دا هغه وجه د څه decrease urinary output plus diaphoresis هم دی polyethylene ډیر زیات دي دا هغه وجه نه urine output کم دی ٹھیک ده بل وی pale skin مرسته وجه again vasoconstriction شوی دی ټیک ده مسلز ته چې بلډ کو ملاویږي او vasoconstriction ان کیس شوی دی نو هغه constricted blood روان دی هغه capillaries کې چې هغه بلډ ټول راځي او cardiac output ته ځي چې cardiac output increase شي په هغه ټایم باندې او vasoconstriction ان دا هغه وجه نه چې سکین به سخت کاری فیل وکړي ټیک ده class will end in 10 minutes او خیر د موږ د manifestation چې دا کنټینیو کو دا وبګي ختمو په دې کې د چا څه کوېسچن شته پر فزیولوژیکل کې سر جی سر د انکریز بلډ شوګر لیول کنه سر جی لکه دا هو پیله سمپاتیټک ریسپونس چې کنه هغه نه پس پیله سمپاتیټک ته راځي کنه ګوره سمپاتیټک نروس سیستم چې دی ګوره د سټرس خبره کوو کنه په سټرس کې کم سیستم اکټیوي پیراسمپاتیټک نه په سټرس کې سمپاتیټک نروس سیستم اکټیوي دا یاد وساته په سټرس کې چې سمپاتیټک نروس سیستم دا هغه پوری سوپر چې د سټرس سره اډاپټ شوی نه پر د لانګ ټایم سټرس چې کله کنه هغه سره عموما خلک اکثر اډاپټ شي او کله چې سټرس په تاونه ولې تا باندې چې کله فار ایگزامپل زلزلې چې راشي په تاونه سټرس کې نه دا سټرس نه دی سټرس دی کنه نو په دغه کې څه کم نروس سیستم اکټیو سمپاتیټک نروس سیستم چې هغه ستا اکټیو دی چې هغه ستا اکټیو دی په هغه ټایم کې چې ته منډه وایې یاره ته اوس چې په پنځم چت باندې او دومره زلزله چې زلزله نه سټاپ کېږي او ته د پنځم چت نه راکوزېږې نو ستا به څه ټایم لګي که نه به لګي هغه پنځو چتونه چې راکوزېږې او ستا ټایم لګي په هغه ټایم کې ته د ګلوکوز ضرورت یې که نه وي ځکه چې ته منډه وایې د ګلوکوز ضرورت چې تا د ګلوکونیوجینیسس ګلوکولایسس به هم کېږي ګلوکونیوجینیسس به هم کېږي د هغه وجې نه به صحیح ستا بلډ شوګر لیول چې دی هغه به انکریز وي ٹھیک ده during that time کې انسان سره ډایرکټ شوګر لیول ټیسټ کی نستا شوګر لیول چې دی هغه به نارملی چې کمی راغی نه به انکریز یس سر سجل کپله هو سمپاتیټک کی کنه او کله زلزلہ شي بیا به پیراسمپاتیټک کی نه ګوره سمپاتیټک نروس سیستم چې دی ستا د فایټ اینډ فلایټ ریسپانس کې به ستا سمپاتیټک نروس سیستم
کله چې زلزله ختمه شو ستا به الو پیراسمپتیټک نروس سیستم ته راځي اوس ته په پیراسمپتیټک نروس سیستم yes sir خاص اوس ته په پیراسمپتیټک نروس سیستم yes sir yes sir الله دې زلزله نه راوړي ان کیس زلزله راشي او ته بهر منډه کې په دغه ټایم کې به ستا سمپتیټک Yes, نروس sir. سیستم اکټیو شي بیا چې لږ ساعت بعد وشي ستا پیراسمپتیټک نروس سیستم چې دی واپس په هغه ورکم کې هغه بس راشي ٹھیک ده yes sir اوس پوه شوم yes sir any other question دا کلیر دي ټول no sir yes sir بل چا څه کوېسچن شته ها here is psychological دا زموږ سره وو physiological means your body function کې چې څه ډیفرنس راځي ٹھیک ده اوس زموږ سره psychological دي psychological means زموږ په سایکی باندې چې څه ډیفرنس راځي anxiety stress سره به anxiety راځي means هغه خفګان به fear به راځي یره به په انسان باندې راځي anger به هم راځي او ډیپریشن به هم راځي fear په هغه سټیټ کې راتلی چې لکه ما تاسو ته وویل چې یاره زلزله ده سیلاب دی وغیره وغیره په دې کې څه دی fear anger څه دی anger غوسه راله چا سره جګړه ده چا درته کنځل وکړل هغه ټایم کې څه دی anger او ډیپریشن چې دی کله چې anxiety د ډې ټایم دپاره شي نو هغه چې دی ډیپریشن ټیک ده means د لانګ ټایم دپاره چې په ته باندې anxiety ده خفګان دی that's social depression چې depression شکار depression clear شو په دې کې I think چې question باندې psychological خو بیا هم کنه چای نه وایي ٹھیک ده cognitive دی cognitive is related to the mind psychological जी excuse me sir जी जी وای sir जी دا anxiety और fear के څه فرق دی anxiety और fear کې anxiety چې دا ګوره anxiety چې پتا باندې ټایم بینګ چې دی خفګان نشي په ټایم بینګ باندې د څه کار وشي هغه سره پتا باندې anxiety راشي anxiety د څه چې یاره پاږي کې به ته بالکل هغه سست او کهاله excessive stress په باندې او fear چې دی fear ستا یره ده یره چې پتا باندې راشي په یره او په هغه کې چې په یره کې به چې دی ګوره په یره کې خلک منډه کولای شي په anxiety کې چې منډه نشي کولای نو means یو غټ ډیفرنس دی ټیک ده fear چې دی یری ته وي دا خو بس انګلیش ورډز دي just meaning یو sir जी دا fear چې دا temporary anxiety چې دا long anxiety permanent نه anxiety permanent نه anxiety کله د ډے ټایم لپاره شي هغه ډیپریشن fear چې دی fear mean یره ده یره ته اوس یو ځای ته روانې او لکه کم چې فار ایگزامپل زه ته وایم چې بم بلاست خطرې په یو ځای کې ته په هغه ځای کې روانې ته به په یره روانې که نه به روان نو هغه ستا fear دی anxiety ستا سره anxiety تا ته دا ده چې یاره یو کس دی د هغه 3 پیپرې چې دی هغه فیل دي په سیمسټر کې نو هغه ته به دا انزایټي یار چې مړه زما دا پیپرې فیل دي او دا دغه مینز هغه به د انزایټي شکار یا به خفه خفه یو آیسولیشن کې به سوشل آیسولیشن کې به خفه خفه ناسي انزایټي دغه ته وایي فیر چې دې سي پتا باندې یاره ده یو شي یاره ده باندې فیر ده دا انزایټي چې دا منټلی مطلب د نروس سیستم دا سایکولوژیکل دواړه دي سایکولوژیکل چې دا دواړه دي سایکولوژیکل دواړه دي سره سایکی سره ریلیټډ دي ٹھیک ده سره فیلینګ سره سایکی سره چې دې ریلیټډ دي دا فیر هم سایره چې د یره د سره مغزو سره نه ریلیټډ بالکل صحیح ده دا دواړه چې د استا سایکی سره ریلیټډ دي صحیح ده بیا د موږ سره cognitive changes به موږ باډي کې سینو decrease problem solving decrease self control daydreaming or prayers decrease problem solving څنګه چې موږ مخکې خبره کړو په سټریس کې بس یاره ټول یو پرابلم ورکا ټول یو کار ورکا وای دا چې وکا هغه په صحیح طریقې سره نه کوي یا ورته مینس خپل څه مسلې راغلي هغه مسله چې د صحیح طریقې سره باندې شي حل کولای ولې باندې شي حل کولای چې یاره هغه به الریډي چې په سټریس کې لکه فار ایگزامپل تاسو په کلاس کې زه چانه کوېسچن وکم چې یاره ما د دې کوېسچن انسر راکړه کاغه په سټریس کې په هیوج سټریس کې فار ایگزامپل خدا نه کرے هغه په فیملیز کې چې په ریلیټیوز کې چې څوک وفات شي او هغه چې په ایکسیس سټریس کې هغه نه کوېسچن وکم او مال خپل کوېسچن انسر نشي راکولای ایز کمپیر ټو زره بل کس نه تاسو کوم کلاس کې بالکل اکټیو ناسي او هغه باندې سټریس وغیرہ نه سټریس فری هغه نه کوېسچن وکم هغه بچی مال خپل کلیر انسر راکړي ٹھیک ده نو دا څه پرابلم سالوینګ کم کیپیبلیټی چې هغه به کمای بل ډیکریز سیلف کنټرول به سیلف کنټرول مین ځان باندې قابو نه وي وسبو تورزي او هغه بو تورزي دا سیلف کنټرول په ځان باندې څه کنټرول نه ټیک ده نو سیلف کنټرول به بالکل نه او چې بس یو څه خبرې وکړي بس څوک به کوي نه ټیک ده
Daydreaming مکئ. Daydreaming means ورځې هغه خوبونه لیدل شي. Cognitive problem راشي سټرس ته وځي خلک چې په excessive stress کې شي هغه چې هغه out خبرې کوي چې وایي بس وایي داسې او داسې او جنۍ مې خوښه او دا چلو دا چلو means whatever daydreaming چې دی different کېدی شي او different خبرې به کېدی شي. صحیح ده. prayers چې دی cognitively اکثر چې دی خلک prayers چې دی یا دعاګانې یا لمونځونه او دې ته چې دی دې له هم ډېر زیات زور ورکوي. دا هم د cognitive سره related دی. ٹھیک ده. صحیح ده. spiritual and cognitive سره related دی. بیا زموږ سره دی verbal and motor به زموږ سره څه difference راځي. verbal and motor به زموږ سره دا راځي بس دا last دی. cry به راځي ژړل وغیره دا به راځي. verbal abuse به راځي کنزل وغیره دا چې دی verbal abuse verbally به هغه abuse وکړي. laughing به راځي یا چې دی خاندي به یا به جاړي. تاسو به لیدلي که نه سټرس کې عموما یا خلک جاړي او یا خاندي. hitting and kicking وهل ټکول شو او holding and touching هم کېدی شي. means دا ټول څه چې د جګړې سره وهل وغیره دا ٹھیک ده. دا verbal and motor symptoms دا زموږ سره manifestations یا sign and symptoms چې دا کمپلیټ شو. سبا به انشاءالله موږ کوپینګ شروع کړو او سبا به انشاءالله زموږ لیکچر ختمېږي دا ټیک ده. بیا به موږ ته چې دی سیکشوالټي پاتې شوه. سیکشوالټي به موږ نیکسټ لیکچر سبا چې لیکچر وشي د هغې نه بعد بیا موږ سیکشوالټي شروع کړو. د هغې نه بعد چې دی ډیث اینډ ډایینګ او دین زموږ چې دی کریکولم چې دی د هغه به ختم